أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. اس پدی آیت کی دی زین چھ دے نخی نخی دا مومنانو ذکر کئی دا دے یہود و نسوارا و مقابلہ کی اغی تحریب کو کتمان حق کو ترک عمل کو نو دا غی مقابلہ کی دری خسی پتونا دا مومنانو دی اول آیت کی دو سی پتونا اور پسی بیاد رہے یو دے صبر دویم منز درم ایمان بالاخرہ واستعینوا بالصبر والصلاة امداد حاصل کے پا صبر او پا مانزا دا لان امدادو غوار صبر کولو سرا او پا مانزا سرا وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ یقیناً دا خام خاگران کار دے مگر ندگران پا یریدن کو باندے واستعینوا بالصبر والصلاة امداد حاصل کے پا صبر باندے او پا مانزا باندے امداد حاصل کے پا صبر صبر ستوے لے کی گی دا اللہ رب العزت پا دن بانے چکم تکالی پرازی پائی ٹنگ شے نو اللہ بستاسو امداد کے ان اللہ مع الصابرین دے یا وستعینو بسوبر صبر نموراد چے دے نو دعا دا اللہ نا دعا گا نیو غوارے یا صبر چے دے نو مراد روجہ دا ہوا شہر صبر دا دا صبر میاشتا حدیث کی رازی نو وستعینو بی صبر امداد غوارے پر روجی نیولو سرم وصولاتے و پا منز سرم حدیث کی رازی رسول اللہ سلام تا چی وکل او کار مشکل شو فضعائی لسولات نبی علیہ السلام با منز طرف تا چی دے نو توجہ اکڑلا نو چی موز بے اوکنو اللہ باغا مشکل ختم کر وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ وَإِنَّهَا مخ کی دو شیزو نے ذکر دی خدا ضمیر دا مفرد راوڑ دے پا اعتبار دے استعانت سرا یقیناً دا استعانت چے دے نو دیر گران دے مگر ندے گران پا یری دن کو باندے یا مولانا حسین علی رحمت اللہ علیوی دا خصلت دا خوی چی دا صبر دے و منز دے دا خوی چی انسان کی راشی چی دا اللہ امداد پا دیو غواری دا دیر گران کار دے مگر ندے گران پا یریدن کو باندے خاشعین یریدن کی خاشع اللذی یورا اثر الظل علیہ قرطبی وی اغی سڑی تاوی چی دا جزی اغا نخی پاغبان معلومی گی یا یو خشو دا یو خضو دا یو تضرع دا دیکی پرق دے خشوے لیکی گی علماء عمل القلب تا او خضوے لیکی گی عمل الاعضوا تا او تضرعوے لیکی گی عمل اللسان نو خشو دا دا زر عمل خضو دا دا اندامونو عمل تضرع دا دا جب عمل نو دل تضرع کی دا اللہ نیرہو کئی الذين يظنون انهم ملاقو ربهم وانهم اليه راجعون الذين دا کسان دی یظنون چې د یقین کوي انهم ملاقو ربهم چې یقینا دی مخامخ کېدون کړي خپل رب سره د دې معنی ته سوچو کوي دا قاعده زده کوي چې د ژوند نه رستو کله ان مفتوح راشي کنه حمزه باندې زبر راشي نو دلته به ژوند په معنی د یقین استعماله او چې کوم ځای کې حمزه مفتوحه نه نو بیا ګمان مانه ده نو دلته کې د ان ځوان نه رستو حمزه مفتوحه راغلې ده نو یقین ته مراد دی الذين يظنون دا کسان دي چې د یقین کوي ځکه چې قیامت کې د الله د ملاقات په باره کې ځوان او ګمان پیدا نه ورکي یقین پکار دی الذين دا کسان دي يظنون چې د یقین کوي انهم ملاقو ربهم یقینا د مخامخ کېدون کې خپل رب سره وَأَنَّهُمْ إِلَيْهِ رَاجِعُونَ او یقیناً دی دی اللہ رب العزت تا راجعون واپس کے دن کے دی چی دائی گمانی چی اللہ تب واپس کی گو یقینی نو دی کی ایمان بالآخرت مراد شو نو دا دریسی پتونا دا مومنان وی راوڑل صبر صلاة و ایمان بالآخرت
واتقوا يا بني اسرائيل اذكروا نعمتي التي انعمت عليكم واني فضلتكم على العالمين. يا بني اسرائيل اذكروا نعمتي التي انعمت عليكم. اس دا خطاب دے بنی اسرائیل سرا او دا خطاب رمعات کے دوبارہ. مقصد پا دے خطاب کے تعدد دے انعامات دے آغا انعامات پا بنی اسرائیل باندے چدین و آغا شماری آغا بیانے. یا بنی اسرائیل اے اولاد یعقوب علیہ السلام اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم. یاد کئی بانا شکریہ دا کئی دا نعمتون زماغی چکڑی دی ما پتاسو. وانی فضلتکم علی العالمین او یقیناً ما غرکڑی تاسو پا مخلوقاتو دخبل زمانی دا. وانی فضلتکم علی العالمین دی پٹول عالم بانی غرنو ما مانا اکڑا. وانی فضلتکم علی العالمین او یقیناً ما غوروالے درکڑے تاسو تا پا مخلوقاتو دخپل زمانے. ستاسو دور کے چکم عالمون پاغی غوروی دا ولی چی تعارض رانشی دا سورہ آل عمران یو سلحم لسم آیات سرا. زکر سورہ آل عمران 110 کے وائی کنتم خیر امت اخرجت لناس تامرون بالمعروف و تنہونان المنکر. دی امت بارا کہ اللہ و ایتا سغور امت یئی دا خلقو دا پیدے دا پارا استلیشوی یئی. نوال تاوی دا امت غور دے او دل تاوی چی تاسو میں پٹول عالم غور کڑی نو پا دی امتم غور شو. نو دی کی اشکالو نو ما مانا کی حل کا چی غور کڑی میں پا مخلوقاتو دا خپل زمانی ستاسو دور کی چی سمر خلقو پائی کی تاسو غور وئی. وَتَّقُوا يَوْمًا لَّا تَجْزِي نَفْسٌ عَن نَّفْسٍ شَيْئًا. دیکھیے تخوی پخروی دے. وَتَّقُوا يَوْمًا وَيَرَىٰ دَاغِرَ زِنَاءٍ عَذَابَ يَوْمٍ دَاعَذَابَ دَاغِرَ زِنَاءٍ. لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَن نَّفْسٍ شَيْئًا چی اس بدلہ بنشی اور کولے ہس یو نفس دبل نفس نہ اس شے یعنی یو نے کمل و دیندار نفس دیو نفس مجرم نس شے. ولا يقبل منها شفاء نبش قبل ولا داغنا شفارس یعنی د نفس مجرم غیر مجرم نہ د مجرم ببارہ کی شفارس بنا منظوری گی. ولا يؤخذ منها عدل نبش غستے د نس پدیا او جرمانہ. ولا هم ينصرون نبر د امداد کڑے شین. پنج پیر شیخ سے مدذل العالی اغیب فرمائل پ دنیا کی د مجرم دخلا سول و سلور طریقی دی آغا طول اللہ پاک بند اکڑے. یو طریقہ دادا چی دلتا دنیا کی یو سڑے جرمو کی نو آغا زان بچ کی او بلکہ شدے نو داغا پزیبان راشی ویدا ما کڑی. اللہ وی لا تجزی نفسن نفسن شیئا بدل بنشی ورکولی سیو نفس دبل نفس نیشن. دا سبا نیچی یو نیک انسان اگر آشیو دا مجرم پا زیرانی ولیشی دویم چی پا دیو نشی نو بیا دنیا کی خلق دا سکی چی شپارس و گوری. اللہ وی والا یقبل منها شفا نبشی قبل والے دا دی نفس دا طرف ناس شپارس یعنی غیر مجرم که دا مجرم دا پار شپارس که نو نبا قبلی. دنیا کی دا یو انسان دا خلاص اولو دا مجرم دا خلاص اولو دویم طریقہ دائی چی خلق مخاوریز خلق پا کی رابطو کی وہ ایرہ دل سڑی تا سمو آیا وہ ایرہ جی سیب تے لپن کڑے نو کاغا دیرم مجرمی خویزا دا سے بم نئی شپار سنم التکار نکی دی کی نفی دا شپات قہری وشو. ولا یو خز منہا عدلون چپ دیم کارو نشی نو بیا پیسو نخار کارو والی پیسے ورکی رشوت ورکی نو خپل سڑی اخلاص کی. اللہ وی نبشی استید دی نفس مجرمنا س جرمانہ اگر کڈیر جرمانہ پیش کی دا ټول دنیا د سرو زرو ډکه کی پیشی کی نو بیا بم ته قبول نشي. سورہ آل عمران 91 آیت لګو ګورئ. سورہ آل عمران 91 یو نوی
ان الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من احدهم ملء الارض ذهبا ولا يفتدى به اولئك لهم عذاب اليم وما لهم من ناصرين ان الذين كفروا يقينا كسان چه کافران دي وماتوا مړشو وهم كفار وغيو كافران فلن يقبل من احدهم ملء الارض ذهبا فسچری قبول با نکڑی شین د یو تند دین ډکواله د زمکه د سرو زرو نا ولا افتدا به اگر ک پدی ور کی پاغه سره اولائک لهم عذاب الیم وما لهم من ناصرین دا ک ساندې د پاره د عذاب درناک او نبه د پاره سو کیم دادیان کدری دنیا دا د سرو زرو نه ډکه کی کنا بیا هم ته الله وی قبول نشي دا شان کله دیومره نور مسر راوړي بیا به نه قبلېږي سورته مائده شپږ دیرش کې سوره یونس 54 کې ولا هم ينصرون نبر د امداد وکړي شي دا سلورمه طریقه لاره مجرم د خلاصولو جلسی او جلوسونه شي نو مجرم بچي خلک راغون شي وي د بجیل لنزي سونه خوشو پولیسان غوبل جوړ عمران خان جیل لبوزي بوینت والی چې خلق ډیرو ملک اخ افرا تپری جوړی دا نو په دیوانه چې دینو مجرم بچ کی چې مطلب صحیح ډله مضبوطه دا او جلسی دی او جلوسونه دی نو خلق وای چې یرا ایو سړی کیدل نیولې نو کیدل ورته وای ته په ماسه کې نو هغه عزت مړکوم نو هغه وای یرا چې کزه دې مړکلم نو قیامت براغلی ناغه سوچ کو ساده سړی ویرا حضور په ځان قیامت سره راولي خو پرې چې ګرځي کنه نو چې پرې خو د ناغه ګدړ وای که بچاره تو کنه په ما خو به وکنه نو خبره دا ده چې حکومت هم وای یره وای دا یو دی پکې نه کنه چې ټول ملک افرا تپری جوړی کنه یو دی جیل کې نه کنه به نو مجرم په جلسو جلوسونو باندې بچ کی روډونه خلک بند کی موټر وې بند کی بل زې بند کی نو مجرم بچ شي نو الله وی قیامت کی بدام نه کدا ټوله دنیا را غوند شي ایو مجرم د عذاب نه خلاصین نه شي خلاصوله والله هم ينصرون سلور واړه لارې الله باندې کړي نه بد د امداد وکړي شي مولانا سیف دل ته یو اشکال دینو هغه د دې چدا سي آیت بیا رستم راضی په دې سوره بقره یو سل درشتم آیت لګرا واړه وي سورت البقرہ آیت 123 بس بالکل دے اولی سپارے اخیرانی پانا کی خان اخیرانی پانے نہ لگ دے خواہ یو پانا دے 123 وَتَّقُوا يَوْمَ لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَن نَفْسٍ شَيْئًا وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا عَدْلٌ وَلَا تَنْفَعُهَا شَفَاعَةٌ وَلَا هُمْ يُنْصَرُونَ وَتَقُوا يَوْمًا لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَن نَفْسٍ شَيْئًا وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا عَدْلٌ وَلَا تَنْفَعُهَا شَفَاعَةٌ نور پکې فرق نشته خو آلته چې دینو دا ولا څنګه ویلو ولا يُخَذُ مِنْهَا عَدْلٌ رستو ذکر کړي ولا يُقْبَلُ مِنْهَا شَفَاعَةٌ مخکو او دلته دا عدلن مخکې کو شفاعتون رسته کړه یعنی سمانا ما ته وګورئ دی اول ایت کی ویل چې نبته شپارس قبلېږي او نبته جرمانه غسته کیږي او دویم کی ویل چې نبته جرمانه غسته کیږي او نبته شپارس قبلېږي دلته دا عدلن دا شفاعتن مخه کا عدلن رسته کا الته عدل مخه کړه شفاعت رسته کا دا ولی دی کی یو حکمت ته اشاره ده چې خلق دو قسم دي یو قسم خلق اغه دي چې اغه په مال ډیر زیات مېني عزت کار نه خو چې پیسې ونه لګي نو چې سکه اس مې سپراشي کنه نو جروپي خو بیخی نه لګي خو یو ته وي شاب ما سره تانی لاله شو بل ته وي یو ته ما سره بلک زی شپارس برا لکه بل ته وي تب د خپل ضرورت د پاره چاته نشه ویلې وغنه به مجبوره کیږي وي ما سره خامه خازي ک تر سوي خو ما زه بزي نو هغه د خلکو احسانات په ځان راواړي او خلکو ته وي چې ما سره بمنډ ترړ ووي خو پیسې نه لګي بلاره کې پچیم بیا نسی پیسې خو ډېرې خوښې کنه انو
دا یو قسم هغه دي چې اول په شپارسو کې که په شپارس نه کېږي نو بیا خلک ویره پیسې به لګي نو دوی پیسې به ورکو نو څه وکو. ما خو شپارسونه ډېر وکتو خو سمی ونه خوړوئ نو بیا وروسته پیسې ورکي. دویم قسم هغه خلک دي چې هغه وایي پیسې مې دې ډېرې ولګي خو چې د چا احسان را باندې روانه وړي نو هغه اول داسې کار کوي چې کله یو مجرم وي او هغه را خلاصوي نو ورشي پیسې ورکوي دا واله لکونه ورکوي دا واله خو دا سړی را پرېږدي چې هغه وایي که دا ټوله کوټه راته د پیسو ډکه کې هم نشي تللی نو دی چې پوه شي چې به پیسو کار نه کېږي نو بیا مجبوره شي نو بیا غټو خلکو پسې افسرانو پسې لاړ شي او هغې ته وایي چې د خدای لپاره تاسو یو ټیلیفون باندې کار کېږي ته ټیلیفون وکړه چې زما را زړی را خلاص شي. نو دلته د هغې ښه سړي ذکر دی چې په پیسو مین دی او په عزت یې څه کار نه وي. نو مخکې شپارت را شپارت ذکر کړه وروسته پیسې ذکر کړې. هلته د هغې سړي ذکر کېږي چې هغه په عزت باندې مین دی او په پیسو یې څه کار نه وي. نو هلته یې مخکې پیدیه ذکر کړه وروسته شپارت ذکر کړه. پوه شوې که نه؟ وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ يُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِنْ رَبِّكُمْ عَظِيمٌ. اس دې ځای نه څلورم باب د دې اولی سي آیت نمبر 97 پورې په دې کې شپږ خطابات ذکر کوي بنی اسرائیل ته. دا اولنې خطاب دی آیت نمبر 62 پورې. پدی کی اتنه متونه ذکر کوي په بنی اسرائیل او دو عذابونه. یو نعمت نجات من فرعون، دویم نعمت نجات من الغرق، دریم نعمت اعطاء الكتاب، او سلورم نعمت عفو عن القتل، پنځم نعمت باس بعد الموت، شپږم نعمت تذلیل الغمام، اووم نعمت انزال المن والسلوى، او اتم نعمت انفجار الماء یعنی الحجر، انفجار العیون یعنی الحجر. دو عذابونه، یو عذاب په سبب د تبدیل د قول، او دوی عذاب په سبب د تبدیل د نعمت، او بیا آخر کې ترغیب دی ال اعمال الصالحه او ترغیب دی ال ایمان. و اذ نجیناکم من آل فرعون، اذ یاد کې هغه وخت کله چې خلاص کړي وای مونږ تاسو د آل فرعون نام. و اذ نجیناکم من آل فرعون، کله چې نجات درکړو مونږ تاسو ته د آل فرعون نام. وسا شیخ صاحب رحمت الله تعالی علیه هغه و فرمایل چې دا از تعلیلیه ده او دا متعلق دی هغه سر کې داوی سر هغه سی ولګوخه. هلته ویلي چې یا ایها الناس اعبدوا ربکم، اے خلکو د یو رب عبادت وکئ. نو دلته وایي اذ نجیناکم، نو اصل کې داس شو یا ایها الناس اعبدوا ربکم اذ نجیناکم من آل فرعون، اے خلکو د یو رب عبادت وکئ ځکه چې نجات درکړو مونږ تاسو ته د فرعونیانو نه. نو د دې شکریه کې د الله عبادت وکئ کنه. وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ، بنی اسرائیل په دې باندې انعاماتم ډیرو خو مصائب هم ډیر راغلي. یو مصیبت په دې باندې دا راغلو چې فاغ دور کې دوه ډلې وې، یو تبې فرعونیان وې قبطیان، دویم بنی اسرائیل. پاغ ملک باندې حکومت د بنو اسرائیل د فرعونیانو قبطیانو. نو هغه د بنی اسرائیل سره ډیر ظلمونه کول، د بنی اسرائیل زامن به حلالول، خزه به ولا بی عزت کولې، قسمه قسم سزاګانې به ور کولې، خیراتی کارونه به پی کول، چا باندې به کویان جوړول، په چا باندې به ځمکه کارلې، په چا باندې به آبادی کول، په چا به لارې کوسي جوړولې، چانه به ټیکسونه اغستل. هیڅ اختیار دا غینو. فرعون د بنی اسرائیل بچی ول الهلول، یذبحون ابناءکم. پدې کې د خلکو ډېری خبرې دي خو غلط دي. څوک وایي چې فرعون خوب لیدل او چې د بنی اسرائیل د کورنۍ او لمبر او چته شو، او زمنګ دا د فرعونیانو ټول کورونه پکې لمبه شو وسوځیدل تر دې چې د فرعون دارالحکومت هم پکې وسوځیدل. وایي معبرین راغونډ کړل او دا غینې تعبیرونه غوښتل. یو معبر ته وی چې د دې تعبیر دارې چې بنی اسرائیلو کې به یو ځوان پیدا کیږي او داغه د لاسه بستا حکومت رانی. نو فرعون وی د بنی اسرائیلو بچی حلالول شروع کړل
او هغه وشو چې غزوان پیدا شو هغه مخې نه و بند کړی. وسا شیخ صاحب رحمت الله علیه به فرمایل اول خو فرعون دومره صحیح خوب څنګه ولید، دویم دومره صحیح تعبیر والا څوک غلطاو، ټول کفار هغه په تعبیرونو سپیدل، نو د دې دونه حیثیت نشته. بعض وای چې د فرعون دته چې دینو نجومیانو ویلو وای چې ستا دا حکومت به د بنی اسرائیلو د لاسه هلاکیږي، نو دا هغې په وجه باندې فرعونیانو د ماشومانو علالول شروع کړل. دا خبره خو د هغې نه هم ډېره خطرناکه ده، ولی چې د نجومی تصدیق خو کفر دی. من اتا کاهنا فصدقه بما یقول فقد کفر بما نزل علی محمد صلی الله علیه وسلم، چې د کاهن تصدیق دی وکړو خو کافر کیږي. نو کاهنان خو ځان له دروغجن دي، نو دا خبره هم غلطه ده. څوک نورې کیسې جوړوي دام غلطی دي. اصل خبره سوا چې دا مختار زمونږ د مشایخو هم ده، هغه تفسیر کبیر کې امام رازی دیزه کې وته اشاره کړې ده، او تفسیر ابن کثیر په تفسیر د سورۃ القصص کې نقل کړی ده. موسی علیه السلام اما ابراهیم علیه الصلات والسلام پلار ته بیبی ور سره وا، او هغه وخت کې حکومت د دی فرعون د نیکو. فرعون دا یو نوم نه دی خاص، فرعون لکه زمونږ د ملک چې وزیر اعظم ورته وای بادشاہ تا، او بعض ملکونه کې وته صدر وای، بعض کې وته بادشاہ وای. د مصر هر بادشاہ ته وی فرعون وی. نو دا د دی نیکو هغه هم فرعونو، دا هم فرعونو، د دی خپل نوم و د هغه خپل نوم و نوم زروسته بیا ویمه. ایموس ابراهیم علیه السلام سره د هغه بیبی را روانه وه په لاره، دا د پخوانه نسلن در نسلن دا خنزیران ډیر ناکاره خلق را روانو. ابراهیم علیه السلام سره بیبی وه، نو دا ظالم بادشاه و چې چا سره بیبی به وه ښکلې به وه، نا به تی ساروله بیزتی به وله کوله. په هغې لار باندې هغې تیرېدل، نو لاره کې ونیول. ابراهیم علیه السلام ته وایي چې دا زنانه څوک ده، نو که هغه ورته وایي چې بیبی مې ده، نو بیا به تی ساروله. نو ابراهیم علیه السلام توریه وکړه، وایي هذه اختی، اخت خور تم وایي، اخت مثل تم وایي. نو ابراهیم علیه السلام وایي چې دا زما د دین خور ده، ځکه چې یو ابراهیم علیه السلام مسلمان و، یو یې ښځه و، نور څوک نه و. بادشاه ته دا مراد واغس چې ګنې دی، وایي دا زما خور ده، خو بیا هم دې ظالمانو بادشاہ لبوته. ابراهیم علیه السلام ته تکینه او بیبی ولا روانه کړه. ابراهیم علیه السلام ورته وایي چې ګورې ما ورته داسې ویلي دي، توریه مې کړې چې دروغجن مې نه کړې، ته مو ته سبانه وکړه. هغې م ورته وایي دا مې رور دی، خو ظالم بادشاہ د هغې باوجود چې دی، نو بیا هم غلطه اراده وکړه. چې کله هغې ته لاس نږدې کو، نو الله یې لاس شل کړ. نو بس ویرېده، چې ویرېده نو دا خو تاسو مالا څوک پیری راوستې ده، دا خو انسان نه دی. نو هغې ته وایي چې خپه نه شې، ځه، خو د الله نه دعا وکړه چې الله ما واپس روغ کړي. هغه الله روغ کړ، دی راولېږله، او خپله یو لور حاجره رضی الله عنها هغې مله ورکړه چې دا بس تا خدمت کړي، ځکه وی منله چې دا خو ډېر اوچت خلک دی. ابراهیم علیه الصلات والسلام خواله چې دا بیبی راله، ابراهیم علیه السلام هم ډېر پریشانه دی، ښځه هم ډېره خفه وه. ابراهیم علیه السلام تپوس کوي چې تا ته خو څه بېزتي دله ونه کړه، نو هغه ورته وایي چې نه، الله د دې ظالم نه زه بچ ساتلی یم، خو بیا هم خفه و ښځه خاوند. نو ابراهیم علیه السلام ته الله وحی وکړه چې ته خفه کېږه مه، ستا په اولاد کې به الله داسې یو نوجوان پیدا کړي چې د دې دا حکومت به د هغه د لاسه وران شي. ابراهیم علیه السلام خپلې بیبی له د تسلۍ ورکولو لپاره دا خبره وکړه، خو چاته وایه ما هغې چاته نه وي، زامنو ته په کور کې صرف دا خبره وکړه. رو رو دا خبره بیا مشهورېده، د دې فرعون دور چې راته کنه، نو دا بیا ډېره مشهوره شوې وه د موسی علیه السلام دور ته چې خبره را رسېده. نو بیا دې فرعونیانو ته دا پته وه چې دا پیغمبران چې کومه خبره وکړي، نو هغه دروغ کېږي نه. نو ده سوچو که چه اسه نه چه اغا نوجوان پیدا شي، ځکه خبره ډېره ښکاره شو. بیا
او زمان حکومت و نخلی نو اگر اول اگه دا دا ما شمان دا بنی اسرائیل و ما شمان الالاول شروع کلن چا سه مشوره اکلن آگه وی بچی الالاول نو بچی الالاول شروع کلن نو بیا ولی چا مشوره ورکلن چی تا دا سه بچی الاله نو دا بنی اسرائیل خو زمان نو کران و خادمان دی نو کارو نبرال سوکی نو ایسو کو نو یو کال الالاول یو کال مال الالاول نو موسیٰ علیہ السلام پاغی کال پیدا شو پا کم کال چه فرعون بچی الالول دا دین مخ کی حارون علیہ السلام پاغی کال پیدا شو پا کم کال چه فرعون بچی نالالول نو حارون علیہ السلام خود بچ شو او موسیٰ علیہ السلام پاغی کال پیدا شو چه بچی الالول اللہ دا سی اکڑا چه نور ما شمان خودی رلال کردو خدا اللہ دا دشمن پا کور کلوی کر خلقوی کنو چه دیو غل نیرے گی چه غلا برانو کی نو آغا کر آغا شکی را نو بیا به نشی پټا والے او خپل سام کور کې ساتي نو ټول شپه به طبيعت چوکیداری کې گرانیږي خو هغه لور کوي دا سنبال کز بیا راځم نو هغه د نبی ځکه نشي چې تا خخ کارا ور کړی دی بیا به ته پوس کی نو بیا هغه ستاد مال چوکیداری کې نو فرعون نه خطروا چې بچي حلال نه کینو دا هغه کور الله بو ته چې بل ځکه به پسې را کې دیشی فرعون خبر نه دا نوکران مکران حلال نه کېل ته خو بیا هغه ساتي چې ګوره د تسمو وایي د فرعون په کور کې الله پاک چې دین واغه او ساته نو دا بچی الالول د خپل حکومت د بچ کولو لپاره انګریزان همیشه اسی وی دا جمهوریت دی او دا دی واغه د خپل حکومتونو د بچاو د لپاره په لکونو خلک دی وجلی وجنی وزم وجنی چې پویږي چې خطر د حکومت ته بزاغه وجنی اکله په یو نوم بدنامي کله په بل نوم بدنامي نو دا ما شمانی پا دی وجه وجل چه زمان حکومت ختم نشی خوچه اللہ ختم او نو موسیٰ علیہ السلام بچ که دا اغا پا کور کلوی که و دا اغا حکومت پی ختم که و ایزنا جینا کم منال فرعون کل چه نجات در کلو منگ تاسو تا اخلاص کری وی منگ تاسو دا آل فرعون آل این دا اغا اتباع دا اغا اهل دین یسومون کم سوء العذاب رسول بی تاسو تناکار عذابون سخ سخ عذابونه هغه ناکار عذابونه سو قرطبی لیکلی دی چې فرعون بنی اسرائیل ګڼې ډلې جوړې کړې وې چانه چې دینو هغه باندې به کورونه جوړول چا باندې به پسونه کرل په چا باندې به چې دینو نور د دنیا خدمتونه کول او چا باندې پولیس والی او عسکری کوله چې چا به یو کار هم نه کوو نو هغه ته به تب میاش کې دونه پیسې راوړې ټیکس به ورکې یذبحون ابناءکم ناکار عذابونو کې دامو علالا ول بیستاسو زامن ویستحیون نساءکم ویستحیون بناتکم نو وی نساءکم وی حلان کی زنانو ته خسنو جنکی به ژوندۍ پرې خودی ویستحیون ژوندۍ به پرې خودی نساءکم یعنی بناتکم ستاسو نونا خو نساءکم ذکر که ځکه چې جنۍ چې لږ وخت پاتې شي خو ښځه ته جوړه شي غټه شي کنه نو په دیوار د ما اولو الیه سره ته نساء جوړې دی زکا یا ویستحیون نساءکم بی حیا کولې به بی عزت کولې به زنانه ستاسو د زنانو بی عزتی به کوله باقاعده سړی براتله او د زنانو معاینه به کولې چې د حمل شتو کنيشته د حاملو خزو به جدا لست جوړ کړو او چې حمل به پیدا کېدنو چا کې دا طاقت نو چې هغه ته پټ کړو نو دا لوی بی عزتی وکنه وفی ذلکم بلاء من ربکم عظیم او پدې کار ستاسو کې بلاء دو معنی غانی کی اشاره شي نجات تا نو بلاء نعمتو من ربکم عظیم تر په درب ستاسو نه لوی بلاء په معنی د نعمت سره چې الله د فرعون نخلاص کړی نو دا د الله لوی نعمت او بلاء په معنی د نعمت سورته انفال ولسم آیت کې بیا راځي دویم بلاؤن پا معنی دی امتحان امراضی که اشاره شی دی عذاب تا چرس سوال تاست ناکار عذاب نو چه ناکار تکلیف و عذاب رسو نو پا دیکار ستاسو که بلاؤن سشو عذابو طرف درب ستاسو نه این امتحانو طرف درب ستاسو نه عظیم لوی دا لوی امتحان دیکنه چیو سڑه آغا ولاړی او داغه بچی باندې داغه دشمن چاړه راکاږي ولالی دې برداشت ډیر ګران دی واقعي چې دا ډیر ګران کار دی
نګور دای د فرعون یا فرعونیان د دای مخامخ د دای بچی لالول د دای زنانو به عزتیانې کول د لوی امتحان الله وې د دنه مخلاص کړی وې فرقنا بكم البحر دویم نعمت کله چې جدا کوم استاسو په وجه باندې استاسو د نجات په وجه سمندر دلته اختصار دی دا د فرعون هغه هلاکت ته اشاره ده فرعونیانو مشوره وکړه چیرې د دیبانی اسرائیلو نه خو مونږ تنگ رالو دا وجنو ختموي دا د موسی علی السلام دا مخکنی واقعا خو د موسی علی السلام د ماشوموالی وخت کې وکنه چې بچی لالول دا د موسی علی السلام د بیست نه رستو واقعا د چې فرعون الله بیا ډوب کړی دی دی راغون شو د مسلمانانو خلاف چې دا لګه ډله د مونږه تنگ کړی او راځي چې په یو ځلې ختم الله موسی علیہ السلام ته چې زاو د مرګریم ځان سره بوزا سمندر تور رسیدل دلته خو اختصار دی سورہ شعراء لګ راواړه وی الته تفصیل لی بیا سورہ شعراء آیت نمبر 52 کې وګورئ سورہ شعراء آیت نمبر 52 سپاره ده نور لسما وَأَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَىٰ أَنْ أَسْرِ بِعِبَادِي إِنَّكُمْ مُتَّبَعُونَ وحی وکړه موږ موسی علیہ السلام ته دا چې بوزه زما بندگان یقینا تاسو پسې درتلل کې دی شي دی به تاسو پسې درځي فارسل فرعون فی المدائن حاشرین فسلگل فرعون فی المدائن پخاریو کې حاشرین جمع کون کی لخکارو لرام ان هؤلاء لشرذمۃ قلیلون وای یقینا دا لګه ونه کې ډله ده و انهم لنا لغائزون او دی مونږ خامخا غوسه کوي و انا لجمیع حاضرون مونږ ټول تیار یو یا د دی نه یریږو هر وخت کې خطره کیو فاخرجناهم من جنات وعیون وکنوز ومقام کریم پس وایستل مونږ دی د باغونو او د چینونه او د خزانو د ځینو عزتمندو نه کذلک دقه شانه کار کوو مونږ پنا پرمانو واورثناها بني اسرائيل او په میراثم ورکړل دي لره بني اسرائيل ته فاتبعوهم مشرقين پس ورپسې شو دی په وخت را خطو د نور کې نور ټیم کې ورپسې و لګیدل فلما ترى الجمعان قال اصحاب موسى انا لمدركون ټول قوم را غونډ کو لګو خلکو پسې ټول روان شو دا الله هلاکول نور سنو نو مرګرو د موسی عليه السلام وی چې کله دواړو ډلو یو بل ولید اے موسیٰ علیہ السلام منگ راگیر شو دا خوسکار خراب دے مخی سمندر دے اور اس تو دشمن دے اس بسکو قال کلا انما معی ربی سیہدین اغوی چرم دا سندا یقینا ما سر زما رب دے خامخا ما تب اللہ رخائی فا اوحینا الی موسیٰ نو پس منگ وحی اکلا موسیٰ علیہ السلام تا انزر بی عصا کل بحرا دا چی اوہا پخپل امسابان سمندر لرا نو چې وی وه نو فن فلق فکان کل فرق کتو دل عظیم سمندر چې د نو جدا شو شو هر یو تر په شان د ډېرې لوی باندې و ازلفنا ثم الاخرین نزدیک له د غزه تمنګ رستنی د فرعونیان و انجینا موسی و معه اجمعین ثم اغرقنا الاخرین خلاص کوم موسی او هغه څوک چې د هغه سره ټول او غرق کل منګر استانو لارم موسی علیہ السلام او داغه مرګری می بچ کل فرعونیان می هلاک کل نو دلته تفصیلی واقعا ده سمندر دی ور پسیشو سمندر ته چورسه ده الله په سمندر را اخلاص وایس فرقنا کل چې جدا ک منګا به کوم البحر په سبب د نجات تاسو باندې سمندر د دې سمندر نوم بحر قلزم عربو توس چې کم دینو بحیره ابو خالد وای فان جیناکم پسلاس کرے منگ تاسو و اغرقنا آل فرعون او غرق منگ آل فرعون و انتم تنظرون تاسو ورتا قتل بازی وی فرعون غرق شوی نده وی ولی نده غرق شوی دل تا دی آیت تلو سوچو گئی اللہ نوی چی فرعون می غرق کرده دی وی آل فرعون می غرق نو آل مذاب دے فرعون مذابن الیہ دے او قانون دای چی مذاب غیری د مذابن الیہ نه
دلته الله وی ما آل غر کړی دی. لکه پښتو کې زه تاسو ته بل مثال د عربی کې وښیم. جا انی غلام و زیدین، غلام مضاف دی، زیدین څه شی دی؟ مضاف الیه. پښتو کې څه معنی؟ راغلی و زما خواته غلام د چا؟ زید خو نه دی راغلی کنه، څوک راغلی دی؟ غلام راغلی. لکه غلامی مطلب دی عمر، نو عمر راغلی و چې د زید غلام دی، زید په خپله نه دی راغلی. ولی ځکه چې غلام مضاف دی، دلته دا نسبت د مجیئت غلام ته شوی دی، مضاف ته شوی. نو دلته چې وی و اغرقنا علی فرعون، نو د دې پښتو کې معنی دا ده چې د فرعون آل مې غرق کړ. نو آل یې غرق شوی دی، تابعدار او ملګري او ډله مله، او فرعون وی په خپله نه دی غرق شوی. دا د مناطقو مشر محقق دوانی لیکلی دی. پنجپیر شیخ صاحب ویلی چې منطقي شی په قرآن کله پیږي. هغه غریب ته دا پته نه وه، هغه له ټول قرآن نه چې نیم قرآن هم نه ورته. دلته کې وایي چې آل مې وله غرقه، نو آل کې فرعون داخلو کنه. سورت یونس لګو ګوره، نو هغه د غریب ته نه و یاد. سورة یونس 90 آیت کې الله سوی سورة یونس آیت نمبر 90 سپارہ دا یو لسما وجاوزنا ببنی اسرائیل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغیا وعدوا پوری کل منگ بنی اسرائیل پا سمندر. دلتا اس گورا خط دوستر کی سلور کا ورپسی شسوک فرعون او دا فرعون ڈالا دی ڈالا کی فرعون وو خا ورپسی ولگی دا فرعون او دا غل اخکر بغی و عدوا دا وجی دا زد و دا دشمنین حتی ازا ادرکه الغرق اغا نور خوی ویغو پیس را دوب شو دا فرعون زر ندوبو خا چ خلق یې لګه تماشو کی حتا اذا ادرکه الغرق هو ضمیر د مفرد دی کنه تر دې چې کل راگیر کده فرعون لره ډوبېدلو قال نو دی فرعون وی آمنت انه لا اله الا الذي آمنت به بنو اسرائيل وانا من المسلمين وی فرعون چې ما ایمان راوړې دې چې شاندا دې نشته بل اله مگر هغه ذات دی چې ایمان راوړی دی په هغې بنو اسرائیلو او زیم من المسلمین د مسلمانانو نام دا کلمې هم ویلې ده خو آل آن و قد سویت قبلو دلته ډیر توجیحات دي ابه بیا په خپل ځای کې کوو ورته وویلی شو چې ظالما اوس ایمان راوړی او تا د دې نه مخکې نه پرمانی کړې وه او وی ته د فساد کوونکو نام فالیوم ننجیک ببدنک نن اوچت زبان غرزو منگستا بدن لی تکون لی من خلف کا آیا دید پارا چه شیط دا غیچا دا پارا چه ستان رستو دی و عبرت و نخا نو دا دی سمان دا فرعون غرق شوی دی کلمیم دا تا او کتی وست خودون تیم نشت ما سرا زان لولی کا سوری بنی اسرائیل یو سل دره مایت کم را غلی دی اللہ ڈوب کڑه دی سورت قصص سول اختم آیت کی مراغلی دی سورہ زاریات آیت 40 کی مراغلی سورۃ نازعات آیت نمبر 25 کی مراغلی دی ټولو آیتون ندا معلومی گی چی فرعون سرد لخکر ڈوب شوی ری غرق شوی آن بیاد دوبیدو نپس سمندر غاری طرف غرزی دلے دی و اغرقنا لفرعون دا قانون زدکا یو دے آل او یو دے اہل چکل حکم مضاف توشی کنا نو چکل آلی نو مضاف الیہ بم پکې داخلي او چې اهلی نو مضاف الیہ بغیر د مضاف نه ته آل دی هو شوی کنا واغرقنا علی فرعون غرق منګه آل د فرعون وانتم تنظرون او تاسو ورته قتل د بنی اسرائیل په مخ کې الله ډوب کدا دیم نعمت شو وَإِذْ وَعَدْنَا مُوسَىٰ أَرْبَعِينَ لَيْلَةً ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِنْ بَعْدِهِ وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ دا اس تمهید دے دریم نعمت تا بنی اسرائیل چکل اللہ پاک پس سمندر بانی پور اکڑل
او دشمن ولا تباک فرعون. نو بنی اسرائیل سره کتاب نو هغه وخت پوری لا تورات نو نازل شوه، ځکه چې د فرعون مقابله وی ټوله ورځ بیانونه درسونه ټیم پکې نو ښه. نو بنی اسرائیل سره کتاب نو، نو الله پاک موسی علیہ السلام ته وی چې اوس خو فرعون غرق شو، نو ته کوی تور تراشه او الته بچ دینو دیر شورزه ته چې دینو اعتکاب وکړي چې لته دیر شورزه به تیرې کړي، شپه ورځ به د الله عبادت کړي او دیر شورزه بعد چې دی کنه به زه تاله چې دینو کتاب درکړم تورات. نو دی تللو د ذوالقعدې په میاشت کې، ټوله میاشت تیره کړه. دلته اختصار دیں او بیا چې دینو صورت اعراب کې بددی تفصیل تاسو ته راشي. هلته د دیر شو شپو بیان دی، دلته د سلویختو دی، دلته انتها ده، هلته چې دینو اوله واقعه ده. نو بیا دو قول دی، یو دا دی چې موسی علیه السلام څنګه وخت پوره کړ کنه بې تپوس را روان شو، نو الله وی بې تپوس لاړې اوس به لس ورځې نور هم تیرې. فتم میقات ربه 40 لیله. او یا دادا چې دوی مسواک استعمال کړ او روزه وا، الله وته تاول دا مسواک استعمال کړ، تا ته پته نه و چې ولا خلوف فم سوایم اطيب عند الله من ريح المسك. نو یوس بل اس راز نور ام تیرې، نو سلوی خرج شو، یا بس اول دیر شوی نو بیا الله وته لس نور ام تیرې کبه دې ټولو نه بغیر داس لغون تسر پرواړه تکړه شا. آیت د سوره اعراف 142 142 سورة اعراب. سپارہ نہما. وواعدنا موسى 30 ليلة واتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة. وواعدنا موسى 30 ليلة وعد کړي ومنګ د موسی عليه السلام سره د دیر شپو. وګور اول سووی دیرش و اتمم نہ بعشرن پورا کړه منګا غیلره په لاسو نورو باندې. فتم میقات ربه 40 لیلا، پس پورا که اغه وخت مقرر در خپل سلویخ شپې. نو اول دیرش وی بیا سو شو لکه سلویخ، نو الته ابتداء ان واقع عدل تاخیری زکا دلته ډایرک سلویخ وی. نو موسی علیہ السلام چل تلاړ سلویخ ورځ تیرې دی کنه، او الله ول کتاب ورک. نو رو سلوی خرج خډیر شیر او بن اسرائیل ندی داد دی پختنون یو دوګو ته سیوا او خان پوه شو کنه. دا ډیر عجیب وو چې پینځه منټه به ته اخوا کې دی کنه، نو بس بیا به کار بدلو. د موسی علی السلام نه خو یریدل او هارون علی السلام خو تاړو سګ دغه نخکاره کېده چې دنم ګنې مونږ یری. نو هارون علی السلام ته مصلیبم کوله بیان بهم کو، خدا سامیری گمرا کړل او سامیری و تویل چې موسی علیہ السلام چې دې کوم الله ملاقات لتل دی غدل تراغل دی د سترونه ول اسخې جوړ کا غسره چې د فرعونیانو نه پاتې شو. رستو ان شاء الله قران کې خپل داغي تفصیل بیا راځي. او اسخې جوړ کا او هغه کې چې دین سپرینګ ولاګاو او ډډې پرې خود کنا نشا طرف نه چې باوار ال او پخلی به وطن ول ته به आवाज وک لکه چې سړې پوکي او شلور کې आवाज وکي کنا. نو دی به ویل چې الله پاک را تاواز وکاو. نو فجعلوا يرقصون حوالي العجل قرطبي لکی رامن دی بیکلو د سینه غیر چا پیره به بندارا واچول غیر چا پیره به ته گډا شروع کړ. دا ادا گډاګانی چې دی کنه دا اوس خلک گډیږي وې دا وی وجد پیراغله. دا د زناد قوی جاد دی، اول د دی ایجاد اصحاب د سامری کړو او بس دا غیل به عبادتونه کول. نو دا اغه ته اشاره ده. و اذ وعدنا موسی کل چې وعده وکړه موسی علیه السلام سره 40 لیله د سلویخ تشپو. ثم اتخذتم العجل بیا ونیو تاسو سخیلارا الک الهن مقدر بر او باسی مفعول ثانی خا ځکه سخی په پړی نه نیول زګنا خو نه وګنه دا ټول خلک پټی نه بوزي او به نه راولي نه. ثم اتخذتم العجل الهن بیا نیول تاسو سخیلارا په خدای توپ سره اله پس د موسی علیه السلام نه من بعده پس د تلو دا غینه وانتم ظالمون او حال داده چې تاسو وای ظالمان. ثم عفونا عنكم بیا ما پیو کړه مونږ تاسو تمیم بعد ذالکا رست د دین لعلکم تشکرون
دے دا پارا چتا شکر و باسائے رستو دا دے ما پی ذکر رازی وَإِذَا تَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ دا اس درہم نعمت کل چه ورکم موسیٰ علیہ السلام تا کتاب والفرقان او فرقان لعلکم تحتدون دے دا پارا چتا سو پسا ملار شئی درہم نعمت تو ایتا والکتاب دا اللہ لوی نعمت تے چچال اللہ کتاب راو لے گی منگ لے را لے گلے دے خو منگ نا شکر ہے چھ منگ سر ٹیم نہیں منگ از دا کو نا عمل پہ نہ کو وَإِذَا آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَالْفُرْقَانَ مولانا صاحب افسوس دار چھ بیخی وقت لگی نو زسو کم وَإِذَا آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ یو نمی دے الکتاب دویم نمی دے فرقان دوارو نمراد یو دے عطب دے یو صفت پہ بل صفت کتابو زکا چی المکتوب الجامعو او فرقان زکو چی الفارق بین الحق والباطلو دوارو نمورات سششو تورات یا دوی ممانا و ایز آتینا موسیٰ الكتابا کتاب نمورات تورات کل چی ورکڑو من موسیٰ علیہ السلام تا کتاب والفرقانا فرقان مانا پرق را وستن کے دا حق و باطل میں اس کے مراد ددین معجزات سشے معجزے ولا اللہ ورکڑو یا والفرقان فرقان مراد غروب چی اللہ ورکڑو موسیٰ علیہ السلام تا رستو با انشاءاللہ دا تفسیر پا حوالہ راش قرطبی او زی کلی کلی دی خواہ وی موسیٰ علیہ السلام لا اللہ یو ډیر لوی روب ورکڑو چیز سوک با دا آغا مخیل نشورات لی دا پیرعون تی پخپل ډیر زیاد یاری دا وی فکان ایزار آہو بالا کما یبول الحمار وی چی کلب موسیٰ علیہ السلام مولی دا نو دی یونی ماشوم کستا خیالی کانا چی توی دی خوراشا دورانی دی ولی کڑی نو آغا پس بیم اتیاج را خوشی کڑی ولی چی یری گی کانا نو موسیٰ علیہ السلام بچی کلم دی پیرعون تا ور مخامخ شو کانا او خبری بے شروع کڑی نو بالا پیرعون نو پا غزے کی متیاج اتلی کما یبول الحمار لگا پا ولارا بتی متیاج روانشو لگا خرش دمر روب اللہ پاک موسیٰ علیہ السلام لاور کڑو او موسیٰ علیہ السلام یو جلالی سڑے چھ غصہ بشو کنا خلق وی دا سدا غونی را بانی رازک شو موسیٰ علیہ السلام بانی با دا غصی نا دا اختدا سے نیغ ودرے دل خوا خوا او باز علماء لکلی چھ دا سر نبی را سی لخڑا اچتا شو دا غصی نا جلالی سڑے ہو کنا او تا ختم پا کی یونیم سڑے خوا سی غصہ نا کی کنا خزور پا کی نی یو کس چاہتا ویلوی غصہ می دیر دا زور را پا کی نشتا دی انو دا بس کی گی نو اغویل داستا دو والو نصیب را غلے دے چیس لوگ دیو خرا بھائی نور اسے مطلب نہ دے چیس صرف غصہ تا پکی دیرہ دا زور دا پکی نائی غصہ غزے کی خون کی چی غصہ اندر پکی خوچ طاقت اندر پکی نو بیا مزا کی موسیٰ علیہ السلام کی غصہ ہم وخو طاقت ہم وکنا فوکزہو موسیٰ فقزو علی کبتیل چیہو سکور کا بس مردارے کا دا سے طاقت ہم اللہ ورکڑو دا لسو کسانو بوکے پی واز راویست اللہ اللہ نو فرقان اگر رعب چی اللہ ورکڑو دا پرعون مقابلہ کی یا فرقان علماء لکلی دی داولا اللہ پاک فتح و غلبہ ورکڑو فرقان پا معنی دا نصرت امراضی سورت انفال یو سلوی اخیر لعلکم تحت دون دید پارا چی تاسو پا سمالار شی و از قال موسیٰ لقومی ہی یا قومی انکم ظلمتم انفسکم داوس اگر سلورم نعمت تا اشارہ کی چی عفو عن القتل لخا لگا خلاصہ واو رہی کنا ما تا گورا دا آغی پا دین کی دا توبہ نو لکا زمنگا زمنگ توبہ خدا دا چی بس رو را اللہ نا ما پیو گوارا و گناہ پری دا بس اللہ با دی ما پی آغی چی با یو جرم اوکا نو آغا با دست نا ما پکی دا تر سو پوری چی با یو سڑی زان وجلے نو نو دی تا موسیٰ علیہ السلام وی چی تاسو خود سخی عبادت کرے دے شرک و کپرم کرے اس بدا لما پکی گی چی زانو نمڑکے نو بنی اسرائیل چې پوه شو چې بل بلار چاره نه کیږي نو دې ته هم غاړه کې خدا چې موږ به ځان مړ کو بس ټیک تا چې کله اراده وکړه نو الله پاک ورته غ ګنا سکړه لا ما پر دا د الله عظیم احسان وکنو چې مرګ یو ته ما ها و اذ قتلتم ها و اذ قال موسی کله چې وی موسی علی السلام لقومه خپل قوم ته یا قوم ای زما قوم انکم ظلمتم انفسکم یقینا تاسو ظلم کړه دې په خپل ځانونو باندې باتخاذکم العجلا الہن مقدر براو باسی پس سبب دنیولو ستاسو سخیل را پا خدای توب سرا فتوبو الی بارئکم پس توبہ و باسی خپل پیدا کون کی ذات تا دا گناہ نما پیو غواڑے و اندک مکوائی فا
فقتلوا انفسکم خودی وخت توبه داد چې وجنه انفسکم خپل ځانونه نو ځان وجل خډیر ګران دی نو دلته معنا داد چې انفسکم خپل هم جنس لرا یا خدا د چې جلادین پکې وکنا لکه دا پانسی چې کې دار سره نشي کول دی حکومت خپل کسان ساتلی عربو کې جلادینی چې سړی جرم کړی او داغه سزا مرګي نو جلاد راشي او سرته ولا کسوړه واغوندي او بس چاته ولاړی او دلته چې وتا اشاره وشي چې بس ورځه پی نو بس تور اوچته کې نو چې وی وي سرته تلته پریوځه تنه دلته پریوځي دا خاص کسان نو تاسو هم داسې وکې جلادین به توری پلاس شي یو یو ته مخې تکېږي بدن اثر وای دا یو معنا دویم دا چې دا کم کسانو جرمونه کړی دي دی راشه یو کینه سټونه وګد کې داسې کنه او دا کم کسانو چې د سخی عبادت نه کړي به تور روالي یو یو نه بسر کټ کی بس خبره ختمه او یاد ده چې دا د سخی والا خپل مینس کې چې دینو میدان کې ودرېږي او تور واخلې یو د یو نه سروي بل د بل نه سروي بل د بل اخیری کې به یو پاتې شي غنه به جلاد سروي په دې طریقه باندې الله دې اراده وکړه مولانا صاحب خبره تک سوچ کا اراده وکړه چې دا سه کار دې کنه چې بس الله معافي دا به مکونو چرال میدان ته وتل او توري راواغستي بالکل رخصت واغسته چې دوا بخنه کوي کنه کورونا نو الله رب العزت ویل زبس ما معاف کړلې بس رو رب بیا واپس روغ رمټ کور تر دین لوی خوشحالي بلشتا الله اکبر نو دا نعمت الله بیانې دلته باز خلک کسی کوي وای دا سه کار وشو چې دې تور راواغستې نو وي تکه تور شپشوا تیار الله راوستا او چې تیار رااله بس وي شروع وکړله نو او یا زره کسان بس ار یو سړی د تیاری سکو کنا تیاره کې توره چلاوله غرب غروب غرب غروب نو بس پدې کې او یا زره کسان چې دینو مړ شو چې او یا زره کسان مړ شو نو بیا الله حکم راولېږي چې بس چې کمړې دی هغه مړ شو او نور مې معاف کړل نو نور معاف شو نو څه ته وایي چې او یا زره مړ شو نو بیا معافي شې شو یو خبره ختمه شو یو خدا دا چې ته قرآن حدیث کې نه دی راغلی دوی مدادا پنجپیر شیخ صاحب مدذله العالی به ویل چې دا ول یار دا لږ وخت کې دومره ترقی دی کم زنه وکړله بنی اسرائیل خو ټول خاندان د چاره د یعقوب علی السلام دا غنه دا نسل شروع دی کنه د یعقوب علی السلام دوله زامنو او دا بنی اسرائیل چې دی کنه د موسی علی السلام په دور کې دی باندې دا واقعا راغلی و نو دا څومره خلق شو وشمارا موسی ابن عمران ابن قیس ابن لاوی ابن یعقوب موسی ابن عمران ابن قیس ابن لاوی ابن یعقوب موسی علیہ السلام د پلار نوم عمران د عمران د پلار نوم سشه قیس د قیس د پلار نوم لاوی لاوی د یعقوب علیہ السلام زویو نو د موسی علیہ السلام نه په بره سلور باباګان تیر شو د موسی علیہ السلام پلار داغه د پلار پلار داغه د پلار پلار یو یعقوب علیہ السلام نو تو وای چې په دې درې سلور پښتو کې د دولو سو کسان نو سمره مخلوق پیدا شو یاره دا خو که په کال کې ورپسې لس لس حسابیم دومره نه جوړیږي کنه چې اویا زره ته تعداد ورسېده چې اویا زره پکې مړو شو نو دا ژوندۍ خو به خامخا دینه سیوا پاتې و کنه ځکه چې مهرباني ده توبه قبوله شو نو تو وای دا سمره شو تا خو عقل هم نه مانی کې ورپسې شل شل حساب کې کنه هم نه پوره کیږي نو دا وروره دومره ډیر هم نه لکه دا ته چې څو نظرګونه ورکې او بل دا ده چې دا اویا زره مړو شو نو بیا معافي د سشوا هغه خو غرق شو کنه دا نور دغه معافي وشو نه غلې به څه پیدا میلاو شي معافي خو دغه خوان کوي چې هغه چې کم ځان وجه چې هغه ټول بچي نو اصل خبره دا ده تفسیر مراغلی کلیدی چې قران دلته د قتل مقدار او عدد نه ذکر کړي قران ساکت دی نو موږ لم پدې کې سکوت پکار دی نو اسانه دا ده خاصه خبره دا ده چې د اراده وکړه نو الله معاف کړه دا کله دې بده سي مثال یې کنه چې یو سړی هغه مجرم ثابت شي او بیا وته جیل ته روان شي او دی وی چې ما معاف کړ یا یو سړی مطلب دا سکارو کې پانسی گاډ ته ورسی او الته چې دی کنه بیخي پنځه منټه ټایم دی بس نن به پانسی کوي او دلته د مړي وارث وی چې ما معاف کړی دی بس خبره ختم شو دی بالکل تیار او درنګ له به شروع کوله والله ما معاف کړ بس معاف شو ٹھیک شو ذالکم خیر لکم دا وجل د زانونو غوره دي تاسو د پاره اند بار اکم پنځ د پیدا کون کی ذات تاسو
فتاب علیکم پس مهربانی وکړه الله پتاسو انه هو التواب الرحیم شان داده یقینا د الله د توبه قبل انکه او رحم کونکه. وایذ قلتم یا موسی لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة. دا اوس پنځم نعمت مولانا صاحب اغه ته تمهید ده. پنځم نعمت څه ده؟ باس بعد الموت د مرگ نه پس بیا الله را ژوند وکړل. کله چې تاسو وې موسی علیہ السلام لن نؤمن لك اچری تصدیق نه کوم مستا حتى نرى الله جهرة تر دې چې وینو الله پډاګا. موسی علیہ السلام ځان سره دا ویا کسان خمر ګری کړل بنی اسرائیل کنا او راځي چې لاړ شو د الله میقات. نو هلته موسی علیہ السلام سره الله دراز خبرې وکړلې. تورات الله ورکړو دا کتاب دی. دی موسی علیہ السلام ته وی چې مونږ خوستا خبره نه منو. منو به خو مونږ ته الله وخایا. وی وړې خلې او غټې خبرې کنه هغه شروع کړې. دوه رکعته مونږ به چې ته ورځ کړه اوس چې کوم دی د وحي انتظار کوي. نو یو ورځ ایمان سم راوړه چې اوس وایي چې کنه مونږ دونه مرتبې ته ورځو چې الله به مونږ سره ملاقاتونه کوي. مونږ به الله پردې بل لري کې مونږ ته بزان خي. موسی علیہ السلام ته وی چې مونږ ته الله وخایا. نو الله وی خا دومره پیدا بشوي. نو الله رب العزت په یو مرګ راوستو په هغه ځای کې ټول مړ شو. دلته چې دی کنه اختصار دی سورت اعراف لګ راواړه وی 155 آیات نہم سپارہ سور اعراف 155 واختار موسیٰ قومہ 70 رجلا لمیقاتنا غورک موسیٰ علیہ السلام د خپل قوم نا اویا سړی د پاره د وخت مقرر زمونږ ام وګوره دا وګوره دا پکې خخ خلق کتل وخا اسه غاز اخو دې قوم نا اغه خخ خلګي دون علی ونی او قمقل. فلما اخذتهم الرشفه هر کله چېونه ول دیل زلزلی مرگ پراغه. قال رب لو شئت ول چې به دبی وکړه کنارن الله جهرا. نو ویل موسی علی السلام زما رب لو شئت هلكتهم من قبل و ایایا هلاکړه به دی مز او دی په خوا. موسی علی السلام وی یا الله پاک دا بدنامه خو ما باندې رااله سار می د کور نه روان کړل چې پلانیا ترازا پلانیا ترازا خغت سامي سامي می پکې وکته او الله اوس دل تټول مردار شو پری وتل کنه. نو زه صادر پوګواړو مولاړ شم نو زه بخلکو ته سوې خلک به وای چې دا خو تاسو په سای راغون کړل یو یو او دا سم تاول سب باندې جوړول تر الله ته ویل چې بړی نو بس زپد نامې ګم دا خو د مرګ دی د سر خوري خو زما د پاره بدنامي ده. نو دعاګانې شروع کړې و یا ربا که خواخه ونو په خوا به دې هلاک کړی وې زه به دې پې نه بدنامه ولې وې و یا زه دې سره خیر دې هلاک کړی وې ځکه د بدنامې نه خو دا مرګ ښه دی کنه چې خلک بیا خبرې کوي. اتهلکنا بما فعل السفهاء منا دا اوس هغه عذر پیش کوي ښه الله وینو ګوره دا دې خبره وکړه چې مونږ ته الله وښایې الله بېوقوفه دي کنه چې بېوقوفه نه وې نو دا خبره به کوله. ایا ته هلاکه مونږه پاغې باندې چکړی دی بی وقوف زمونږه نه ای نه هی الا فتنه تو کا نره دا مگر ستا عذاب یا امتحان دی. تو ذل بها من تشا او تهدی من تشا گمراه کې ته پدې چاله چې تو غواړې هدایت کې چاله چې تو غواړې. انت ولینا فاغفر لنا وارحمنا وانت خیر الغافرین الله ته مددگار زمونږه پس بخنه وکه مونږ ته رحم وکه مونږ باندې او ته غوره ذات بخنه ته غوره د بخنه کون کو نه دا دعاګانې شروع کړو الله را ژوندی کړل خان. نو ګوره اوس پورې مو ویلو کې خاورې شو نو ما دل په پلانانو احسان وکړ بیا مې را ژوندی کړل نو سی خو ما نه کړم. او دا مولانا صاحب اولنې ځل دی چې په دې دنیا کې الله مړي بیا را ژوندی کړی دې صورت کې تا ته رالل خان. وَإِذْ قُلْتُمْ یاد کا غوخ کل چی تاسو وی یا موسیٰ اے موسیٰ علیہ السلام لن نؤمن لکا اچری تصدیق نکو منگستا حتا نر اللہ جہرتن تر دے چی وینو اللہ تعالی جہرتن مانے تا گورا جہرتن مانا چی وینو اللہ تعالی اخکارا چی پٹ نہیں دانا چی توی دادون پردی و تب مخی تدین پردہ مردہ چی بالکل نہیں جہرتن پڑاگ اخکارا یا حتا نر اللہ جہرتن تردی پوری چوی نو منگا اللہ جہرتن نو آغی دا قول کا اخکارا
خدای معنی پوه شوې ان د توریم او ریم نه کوله کنه پډاګه وې دا خبره کوله فاخذتكم الصاعقه فسنوا تاسلر تندر سواقین دلته مراد علما او مرگ الموت او یا وې د اسمان نه اور راغې ویس وزول وانتم تنظرون تاسو قتل دی اور تکل چ نازلې دا ثم بعثناكم بیا را پورته کړې مون تاسو نه ژوندې مکړې مېم بعد موت کوم پس د مرگ تاسو نه ما یتراوالو د چا په دعا موسی علی السلام لعلکم تشکرون دې لپاره چې تاسو شکر وباسئ وزللنا علیکم الغمامه وانزلنا علیکم المن والسلوى په دې آیت کې دوه نعمتونه نور شپږم او وم وزللنا علیکم الغمامه توره خو یو ځکه منو کړی کنه دا سکار شوو چې د دین بیت المقدس عمالقه وبن کړو نیول او قبضه کړو موسی علی السلام او توی راځي چې لاړ شو او د دې خلکو سره و جنگي کو چې د خدای را کور ته آزاد کو دا خلکو چې د خوراک وخت به حساب نه کیده خو چې د کار وخت براغه بیا به یوم نو موسی علی السلام ته ویل ته اختصار دی وی فذهب انت وربک فقاتلا ان ها هنا قاعدون هي موسی علی السلام تلار شان او رب د سره امداد کئ همون بدل تناس یو خان د دې زنه مخ کې پی نزی ولم پیسل تکه مکه اولم پی تبا کې منګ اغه سره مقابله نشو کوله نو موسی علی السلام یا الله نزوس په دې سو کما چې د ظالم زمن جم را سره نه کنه خان دل تر نه پاتې شو اوس به سو کم نو ادا سه کار دی چې الله یو په خپل ځان می واسطه یو می په خپل رور باندې واسطه نور زه سو کما نو الله چې دې دومره بیکاره شو کنه چې دې د خپل بیت المقدس او د خپل ملک د آزادولو لپاره منځي نو بس دا به په سولېخ کال بن کما په دې میدان تیه کې بدق شانه پراته میدان تیه یو دومره لوی میدان او مولانا سه چې ټول ورځ شپه به مزالو کنه بل سر ته نه شو وته په نظر چې څومره ونه بس یو شاړه وا ا دې دغه ځای کې پراتو نو الله وی دغه کې بس اولیخ کال تیرې حیرت پریشان نو چې هغه ځای دی و دام خده خو چی دشمن تم مخامخ کوا میدان تیه کې پراتو نو ګوروي نو د سیم نه کنه چې صرف پری وتل بیا موسی علی السلام ته ور پغاړ دی بیکار مرګری نه خو پر ځای کې بن اخلاصي نو موسی علی السلام ته په مخام چې سار شو کنه نو موسی علیہ السلام ته په جړا شو هلک ولې جړای او اس بس کو دین ورته وګوره ته سرمن رانه واړه ول نه ونشتا نو سورشت اوس بس کو ال صاحب الله نو سوال وکړه چې موږ له انتظام وکي موسی علیہ السلام یا الله ته خنشت لې او دلته اوس خلی چنګ نیولې دی او ما ته جړې نو زه وکم الله ته چې کوم نه وریاس پیرا ول نو د موسی علیہ السلام په دعا باندې الله دا رحم پیو که زه خیر دغه مې به بنکړې د سولېخ کال خو بدل ته تیری کنه خو چې وستنګ دین زه خیر ده وریز ول الله تابع کړل الله سمره مهربان ورځ بشوا نو خې خېسته وریز براله یخ یخ واګانې به بجلی به تی سي لګیدل او چشپه بشونه وریز بلری شو نو شپه به یخ شو ځکه چې شپې وریز بیا ماشه او ګرمي نو بیا به وریز نه و اذرزی به وریز و نو دا وریز په الله سوره کړه نو چې خیخ یا واگان او خیخ موسمی کنه نو لګم ډیره لګی کنه نو ال ته خدارک نه لګی له شاړ علاقه وا نه پسلو نه بل شو نو بیا موسی علی السلام ته ویل کی نه کول می خوږي وس چلو نو موسی علی السلام د الله نه سوال وکړه الله وی زدا تنظیم به مولا برابر کما نو ترنجبین او مړزان ول الله پیدا کړ خا ترنجبین د څه شو چې دا به د پرخه پشان را ورېده د اسمان نه خوګه غونې جاوله او خوړله به مړوالیم پکې او خوګوالیم پکې او مړزان یا به تیار راتل پاخو دی به خوړل او یا دا و چې خواته به ګرځیدل پرې شاړو کیسه مړزان ډیری رانیول به خپه آسان او ځان له به سره کول او خوړل مړز پر تمام مرغو کې ګران دی ښا او ډېر خوګه غوښه ده اوس به څوک خوري نه اوس به صرف جنګول له ساتي کنه الله په دام بند کړه خواګه خواخه ونه ظالمانو خوړه بم نو مزي بم کول نو دې ټوله ورځ پلاس کې دا کار کړ مړز دې وځ دې دې بس نیغ نیغ ولي او راولي او جنگي یلک لالې ک وې خوره دا فن تي واخل دغه مړز لال کې جګه بس مړکیږي او یا ټول جنگونو او بیلی نه د خوراکي نو مړزان و ولا الله ور کول نو ګوره د خوراک تنظیم مولا وک
نو بیا و بنه وینو چې سویس نو رست راضی موسی علیہ السلام ته پجڑا شو جو سو کو تند نه خرابې نو الله وی سب کو یان کنی نو الله موسی علیہ السلام ته وی د ګټل ام سار اخلاص کچر اخلاص غل دولس چنی به روان شو ار یو ډلې دولس د ذکر روان کړ چې دولس ډلې وی نو ار له بیل چې نګور خپل کی خطه کلو جنگ ته خان کو بو بم جنگ کو نو الله ول دولس چنی روان کړو عمالقه ته ټینګ نه چلته ورغلې دا د منافقانو د بیکارو خلکو کاری چې خپل کی یو بل نه وخی جدا کړي خو دشمن ته بیا ټینګ نه هغه ته مقابله نه الله وزللنا علیکم الغمام سور کلمنګ پتا سبانی وری اعظم وانزلنا علیکم منګ علیکم المن پتا سترن جبین وسلوا ملزان کلوا من طیبات ما رزقناکم قلنا لهم دا مقدر رو بس ویلو منګ هغه ته چې خوره د پاک واغې نه چې رزق درکړې دې منګ تاسو ته ځان سره جمع کوي ما ګور په هیکم داغه یقین نه راته وایسنه چې بیا سبا نه یار نو بیا به ازدخار کو جمع کول به نو په دې ته الله ناراض شو و ما ظلمونا دې ظلم نو کړه په منګ باندې چې نا شکرې وکړه ولیکن کانو انفسهم یظلمون لیکن دوی په خپل ځانونو باندې ظلم کوون کی و اذ قلنا ادخلوا هذه القريه کله چې وی موږ د نشې د کلی ته موسی یاره میدان تیخ کې خوسولیخ کال ټیمو کنه موسی علی السلام بیا وفات شو مفسرینو لیکلی دي او هارون علی السلام وفات شو دا غینه بعد یوشع ابن نونو یا شمویل علی السلام هغه ته ویل چې ګوره پلارانو نیکانو جنگو نه کدل ته پراتو نو ذلت سره مخ شو راځي چې لاړ شو صرف ور شو الله بر الله پت حرا کی الله ته دون آسان کړه خو زبس زړه کلک کنه ځکه چې یو سړی ته وی چې ته جنگ مکوه خالی هلته لاړ شه ملک ستا دی نو بیا خو به خود څه خوبه کوي که نه نو روان شو الله پدحه ورکړه الله ورته وی د کلي د ورشئ بیت المقدس یا ریحا ته نو چې ورشئ که نه نو هلته الله ته په سجده پرېوځئ او حتتون وایي نو الله به درته ګناه معاف کړي نو دومره بدبخته و د سجدې په ځای باندې چې ورل که نه وردننه کېدل نو په خړپوسو شو دومره عجیبه وو او د حتوتن په زیبان وی حتوتن مڼه پرې دوا حنتوتن غنم په سمستر کې راوته وي حنتوتن غنم را ل پکار دی ښه نو دومره جيبو اغه ذکرم بدل نو الله په لا ته عذاب چت شوی نو چې الله په عذاب راولېږي ښه وایس قلنا یاد کاغه وخت چې مونږ وې ودخلوا دن نشه هاذل قريه دې کلیتا بیت المقدس یا اریحا تا فقلوا منها حيث شئتم خرید دین چرتم چې خوخی والرغدن پراخه ودخل الباب سجدا دن نشه دې دروازه د بیت المقدس ته یاد دې کلی ته سجدا په سجده کې نه تابعدار وقولوا حتوتن وای حتوتن حتوتن معنا د توحید کلمه یا لفظ د حتوتن معنا الله زمون ګناونه لري معاف کړه یا لا اله الا الله یا استغفر الله نغفر لكم بخنه بو کو تاسو ته خطوایا کوم تاسو د ګناونو وسنزيد المحسنين وزر دې چې زیات بکوم اجر د خيست عمل کوونکو فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فسبدل کغه کسانو چې ظالمانو وینا وی ویله وینا بغیر دا غینه چې ویل شو وغه تفبدل الذين ظلموا قولا نو چې هغه وینا بدل کړه کنه نه غیر الذي قيل لهم دا غینه بغیر بل وینا بدل کړه نو ګناګار ولې شو گنانگار خو بالو چې هغه وینای بدل کړي و چې دې ته کوم ویلې شو نو دلته کوم دغه خبره مراد ده چې هغه وینای بدل کړي خو په کلام کې تقدیر دی فبدل الذين ظلموا قولا وقالوا غير الذي قيل لهم ٹھیک شو دا یو یا بدل په معنا دا خزکا فاخذ الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فسواغه ستغه کسانو چې ظالمانو وینا بغیر داغه نه چې ویلې شو واغې تا فانزلنا على الذين ظلموا رزقا من السماء بما كانوا يفسقون فسراولے گمنگ پے کسانو چ ظالمانو عذاب دبرنا پس سبب داغی چ واغی چ ما تولید اللہ حکمنا مولانا سے د حتوتن پے حنتوتن وی یونو نے سیوا ک علماء وی او غفل بدل ک د سجدی پے پخڑ کو سلاڑ یا پشا طرف ورا په دې زبانې تفسیری قرطبی لیکلی ګور الله ما په دبره نه عذاب راولېګا فانزلنا الذين ظلموا رزقا من السماء طاعون پر راغې یا په ناکار عذاب راغې په دې ځای قرطبی لیکلی دی فقالوا حنتوتن د حنتوتن په ځای سووي حنتوتن وي نو سونه ټکی په کې سیوا کړل یو نونې سیوا کړل څه سیوا یو نون نو د دې عذاب سره مخامخ شو وای تعریفا
دا خبر یاد کړه. تعریفاً علی ان الزیاده فی الدین والابتداع فی الشریعه عظیمه الخطر. پدی کی پدی خبر تعریف ورکی پہچان ورکی چې په دین کې زیادت او بدعت په شریعت کې دا ډیره د خطرې خبره ده، لویه د خطرې خبره ده، او ډیره لویه د ضرر خبره ده، شدید ته ضرر وی. وهذا فی تغییر کلمه، دا خودی یو کلمه بدله کړې وه، او کلمه هغه وه چې هغه عبارت هی عبارت عن التوبه، چې د توبې نه عبارت ده. نو اوجبت ذلک من العذاب، دا عذاب چې کم ده نو راغې. وی فما ظنک بتغییر ما هو من صفات المعبود، سګومان دستا پاغه چې خلقو د الله په صفاتو کې تغییر راوسته دي، او دا لاسکه چې هاذا والقول انقص من العمل، قول دا غي مرتبه د عمل نه کم ده. خلقو چې کم دین او فكيف بالتبديل والتغيير في الفعل، چې خلقو هغه طریقې بدلی کړی دا غي بسحالي. خیال لري ګان چې او طریقه د پیغمبر اسلام زمانه کې نه یو د رضانه شروع کې او دین شکل ولا ورکی، اغه لب الله عذاب نه ورکی. پدیزه ابو بکر جساس سے لکلی دی په احکام القران کې، یحتج بها فيما ورد من التوقيف بالاذكار والاقوال، و چې کم اذکار او اقوال توقیفی دي، نو پدې دلیل نیولې شه بانه غیر جائز تغییرها ولا تبديلها الى غیرها، ای کی تغییر او تبدیل جائز نه ده. چې څنګه ذکر شریعت خودل دې پاغه طریقه به کې یو ټکه بدزان نه سیوا کې دی وی جی معنی خو صحیح ده، کنه ولې حين ته معنی غلطه ده. غنم د الله نه غواړي نو ګناه ده، خو چې کم ځای کې نو نو هغه ځای کې به نه راوړي، ٹھیک ده. نو پدې ولا الله عذاب ورک. شرح عقیده الطحاویه د امام بالعز الحنفی سیب لیکلی، والدعاء من ابذل العبادات والعبادات مبناها على سنت والاتباع لا على الهوى والابتداء، ویجی دعا د خو په جمع خو ډیر ثواب لري. دعا بهترین عبادت ده، چې کوم عبادت په جمع نه ثابت نه بکې، نو کته په جمع کې نو ګناګاریږي، ځکه چې د عبادت بنا په سنت او په اتباع د په خواهشاتو نه ده. ذکر عبادت ده د سنت طریقې کوا، منز عبادت ده په سنت طریقه، خیرات عبادت ده په سنت طریقه، د ځان طریقې بوله نه جوړې، او کده ځان نه جوړې نو چې څنګه الله په دی عذاب راولې کې دغه شان به مبتدعين رم الله په قیامت کې عذاب ورکي. واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین. ګوره دا خبره واورئ، سبا ان شاء الله د جمعې ورځ ده، نو سبا به د جمعې بیان نه، د جمعې د بیان په ځای باندې به درسي، او سکول والا به ان شاء الله په وخت راځي، نو بیان پسې به بیا ډایرک بیا درسي چې منځو شي کله کنه. نو سبا به ان شاء الله پکس په کم یو بجه باندې ان شاء الله موږ دلته درس شروع کوو. تاسو به ټول ملګري په کم یو ویله دلته ځان را رسوئ، بیا چې ان شاء الله د جمعې منځو شي نو جمعې منځ پسې به بعد بیا ان شاء الله درس کوو، او بل ورځ به ان شاء الله بیا دا ټیم لګ مخې کوو. ان شاء الله کوشش به داسې کوو چې بیا به په یوه نیمه بجه باندې درس شروع کوو. ښه، یوه بجه چې منځ کېږي یوه نیمه بجه باندې به ان شاء الله بیا درس مونږ شروع کوو. به خیر یو څو ملګري دي، دا د خیر لږ گزاره کوي، کوشش دې کوي چې ځان زر رسئ. کوم چې سکول والا نه دي هغه دې موږ د دلته راځي، نو ان شاء الله بیا به مشکل نه وي. ښه، واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین والعاقبه للمتقین، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، وصلى الله على خير خلقه.